सूरत अल-अहक़ाफ़ आयत नंबर 33 सलोरम रुकू शबगिश्तम सिपारा सफ़ा नंबर 15 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अवलम यरौ अन्नल्लाहल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द वलम यअय बिखल्क़िहिन्न बिक़ादिरिन अला अन युह्यियल मौता बला इन्नहु अला कुल्लि शैइन क़दीर ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون صدق الله العظيم سورة أحقاف آية نمبر 33 سلورم رکو شبگشتم سپارا کتا سلیات شی پدی ما قبل آیتونو کې د جناتو ذکرو چې په جزائر کې یو ځای د هغینوم د نصیبین او دا چې کوم دی نبی له صلوات و سلام تدید په راغلی وو چې د نبی له صلوات و سلام د رسالت نه پهله پیریان دا پر اسمانونو طرف ته خطل او د اسمانونو نه مختلف قسمه خبره لاندې وروړلې او چې کله نبی له صلوات و سلام ته رسالت ملو شو نو په دې باندې پابندیاں ولګېدي د دې پابندیانو وجه معلومولو د پاره دي چې کوم د مختلف علاقو له تلو په هغه کې دي چې کوم د نبی له صلوات و سلام تراغلیو او چې کله د نبی له صلوات و سلام تلاوت ووري د دې په نبی له صلوات و سلام باندې ایمان راوړو دا د روسه د درس خلاصه وا په دې آیتونو کې الله رب العزت تاسو لیات چې په سورې احقاف کې درې خبرې ډېری تفصیلا ذکر شوې نمبر 1 توحید او دویم رسالت او دریم قیامت چې قیامت دا بخا مخا راځي خو چې کم مشرکان او کافرانو هغه د قیامت نه انکار کولو نو الله رب العزت د هغه د پوهه د پاره چې کم دي دلته دلیل پیش کړی دی چې آیا داخل ګوري نه دي صرف دا خبره کوي چې دا قیامت دا وسنګ راځي نو الله فرمایي چې قیامت به خو راځي خو اول تاسو اسمان ته وګورئ زمکه ته وګورئ دا دوه چا پیدا کړی دي الله تعالی او بیا الله په خپل فرمایي چې الله پاک کوم دې دا دوه شیزونه پیدا کړل د دنیا نظام ټیک ټاک روان دی د دې نه دا معلومیږي چې الله تعالی په دې باندې قدرت ساتي او د دې په پیدایش باندې الله تعالی لاستړی شوی نه دی نو الله چې کوم دې چې دا شیزونه صحیح پیدا کړل اوس پورې پکې نقصان نه دی راغلی نو قیامت به مخامخا راځي نو یو خدا چې الله رب العزت دلته د هغه خلقو د پاره دلیل ذکر کړی دی چې د قیامت نه به سکولو انکار به کولو الله وی چې د ارس مونږه پیدا کړی دي زمکه اسمانونه او دغه شان د قیامت د به هم راځي چې څنګه مونږه د نور ارس پیدا کړی دي او دویم په آیت نمبر 34 کې الله رب العزت کافرانو له کوم دی د جهنم hebat ذکر کړي تدی خو په دنیا کې دا خبره وکړي چې را قیامت هم نشته دي او الله پاک سره چې کوم دي شریک جوړ کړ خلکو او چې کله دې ته جهنم ورته مخامخ شي دی الله پاک به کوم دي فرشتو په ذریعہ د دینه تاسو کې چې الیس هذا بالحق یا خدا چې دا قیامت ورځ حق نه ده نو دا خلک په خپل اقرار کوي چې قالو بلا ولنا دا قیامت ورځم حق ده وربنا او دویمه دا خبره چې رب زمونږ یو الله تعالی دی نو قیامت کې بدی په خپل کوم دی د دوزخ اقرار به کوي د قیامت اقرار به کوي او د الله تعالی اقرار به کوي نو په آیت نمبر 34 کې دا خبرې دي علم يروا آیت دې کتلی دی ان الله الذي چې بشک الله رب العزت هغه ذات دی چې خلق السماوات والارض چې پیدا کړل اسمانونه او زمکا ولم يعي واستړي نشو الله پاک بخلقهن د دې په پیدا کولو سره بقادر قادر دی على ان يحيي الموت پدې چې ژوند کړي مړي بلا ولنا انه على كل شيء قدير
بشک الله رب العزت په هر شي باندې قادر دی ويوم يعرض الذين كفروا على النار وبكم ورځ بچ پیش کړي شي هغه خلک چې کافران دي على النار په اور باندې أليس هذا آيان دا وعدا بالحق حقا قالوا دا كافران بوي بلا ولنا وربنا وقسم دي زمونغ برب قال نؤب فرمي فذوقوا العذاب فاسقس كيدا عذاب بما كنتم تكفرون تتاسب انكار كولو آية نمبر 35 الله رب العزت نبی صلی الله علیه وسلم ته تسلی ورکړي الله پیغمبر کدا خلق ستا چې کوم دې توهین کوي تعالی کله جادوګر وای کله تعالی چې کوم دې شاعر وای او کله نعوذ بالله من ذلک ته مجنون وای د الله پیغمبر په دې خلقو خبرو باندې صبر کوا او دویم دا صبر بسنګ کوي کما صبر اولو العزم من الرسل چې څنګه ستانه روان دي پیغمبران تیر شوي او هغه چې کوم دې صبر کړي وو نو داسې چې کوم دې صبر به هم تکي نبی صلی الله علیه وسلم نه مخکې څونه انبیاء کرام تیر شوي دي نوح علیه السلام موسی علیه السلام ابراهیم علیه السلام هغه چې څنګه د الله تعالی په دین کې په تکلیف خلکو به ورکول هغه په صبر کولو دی اقا شان صبر بتم کې دیو بکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته تسلی ده او دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته هدایت دی ولا تستعجل لهم الله پیغمبر دی خلقو د پاره عذاب زر مغواړه عذاب قیامت د په خلقو باندې راځي خو مقرر وخت ته پوري لہذا د مقرر وخت نه پهله عذاب د دې لپاره مغواړه یو پکې د خبرې دی فصبر پس نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته صبر کوا کما صبر لکه صبر کړي وو اولو العزم دلوی همت ولو من الرسل پیغمبرانو نا ولا تستعجل لهم او تلوار مکوا تدی مکوا د دوی د پارا کانهم گویا چې دوی یوم يرون فکمرز بچوینی ما یوعدون هغه ذات دوی سره وعده کولی شي لم يلبثوا ندیو پاتی نشی الا ساعتا من نهار مگر یو ساعت دورزی بلاغ داخل رسول دے فهل آیا یهلکو سبل حلق ولیشی الا القوم الفاسقون سوادنا فرمان خلقنا واخر دعوانا الحمد لله